من ورلد کپ ته زو مخکې د هغې د مونږ د په دوبۍ کې خپل تمرینات تیر کړه نو انشاءالله هلکانو نن ډېر ښه تمرین وکړو انشاءالله آماده یو چې په ورلد کپ کې خلوبې ترسره کړو تر هغه چې مونږ ورلد کپ ته ځو دا تمرینات به داسې جاري روان وي او زمونږ لپاره ډېر ګټور ماشاءالله دلته خو مو ډېر ښه تمرینات روان دي په بالینګ او فیلډینګ په بیټینګ په هر یو برخه کې مو سره کوچز ډېر زیاته کوشش وکړه تر څو په خپلو نیمګړتیا باندې کار ترسره وکړو.